بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، رفیلا امیری ما تاسو سره د e-Pohantoon له خوا نه نن به تاسو ته د جیمیل اکاونټ کنفیګریشن په آوټلک کې ښایم چې څنګه موږ کولی شو خپل ایمیلونه آوټلک له طریقه سینډ او ریسیو کړو. نو راځو خپل اکاونټ له براوزر له طریقه خلاصو. فرق نه کوي چې تاسو پر براوزر نه استفاده کوئ، زه شخصا له فایرفاکس نه استفاده کوم. راځو دوستانو فایرفاکس انټر، دلته به ولیکو جیمیل، کنټرول انټر د www.com شارټکټ دی. خپل ایمیل دلته ورکوو. دلته خپل پاسورډ ورکوو. دلته دوه تنظیمات یا سیټینګ دي چې هغه چک کړو نو موږ ته جیمیل اجازه راکړو خپل اکاونټ په آوټلک کې استفاده کړو. نو اول سیټینګ آیکن باندې کلیک کوو، سی آل سیټینګ، فارورډینګ ان پاپ ایمپ دې باندې کلیک کوو، انیبل پاپ فار آل ایمیل دې باندې کلیک کوو. لاندې راځو سیو چینجز دې باندې کلیک کوو تر څو دا سیو شي. دویم به راشو پروفایل لاګز باندې به کلیک وکړو. دلته منیج یور ګوګل اکاونټ دې باندې کلیک کوو، بله صفحه خلاصیږي. بیا به راشو سکیورټي ته، بیا به لاندې راشو سکیور اپلیکیشن، دا چون بند دی آف دی دا به آن کړو. دې باندې به کلیک وکړو، دلته آف دی دا به آن کړو. بیا به راشو آوټلک به خلاص کړو. دلته به ایمیل ورکړو. एडवांस ऑप्शन लेट मी सेट अप माय अकाउंट मेन्यू दे باندې کनेکټ. عموما ایمیل کې دوه ټایپه ایمیل سیستم استفاده کیږي، یو پاپ دی او بل ایمپ. د پاپ او د ایمپ فرق دومره ده، پاپ کې ایمیلونه سرور نه ډاونلوډ کیږي زموږ لوکل کمپیوټر ته او آفلاین هم پرې استفاده کولی شو، لیکن ایمپ چې دا ایمیلونه راسره اکسس کیږي د سرور څخه. که چېرته موږ یو ایمیل اکاونټ نه په څو ډیوایسونو یا څو آلو کې استفاده وکړو نو ایمپ بهترین آپشن دی ورته. مطلب یې دغه دی که چېرته یو ډیوایس نه موږ یو ایمیل ولیږو نو سند آیټم به ټول ډیوایسونو کې به پرتي. نو راځو پاپ ورته انتخابوو. دلته به خپل پاسورډ ورکړو د ایمیل. Connect. Email out to account successfully added. Done. دلته به راشو آوټلک وګورو زموږ ایمیلونه ډاونلوډ کیږي. دغه ایمیلونه را روان دي، مطلب دغه دی چې زموږ ایمیل کار کوي. یوه خبره په یاد ولرئ چې زه د آفیس 2009 نه استفاده کوم. که چېرته تاسو آفیس 2014 2013 یا 2010 نه استفاده کوئ نو د آوټلک سیټینګ به تاسو خپله مینولي به ورکړئ. دلته به زه راشم فایلز، اکاونټ سیټینګ، سرور سیټینګ، کمینګ میل، سرور کې به pop.gmail.com او پورټ به یې 995 او چک باکس به چک کړئ. بیا به راشئ آوټ ګوینګ میل کې به سرور کې به smtp.gmail.com او پورټ به 465 به وي او دغه چک باکس به چکی. بس دوستانو په آخر کې که چېرته کوم سوال لرئ نو کولی شئ دغه ویډیو په کمنټ کې ماته پرېږدئ تر څو ستاسو سوال ته جواب ورکړم. مننه. په آخر کې زما چینل سبسکرایب کړئ او د بیل بټن کیکاږی.